أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا درس شريف آية اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين معزز علماء كرام طلباء عظام ددي اجتماع حاضرين مسلمانان رونو ډیره د خوشاله خبره ده چې ستاسو په دې کلي او دې علاقه کې د قرآن شریف مدرسه ده او ستاسو ګڼ شمېر بچي کال په کال د هغه مدرسې نه فارغېږي او سخ کال هم ګڼ شمېر واړه حافظان هم جوړ شو ناظر اخوانان هم دا د ګران قدر محترم رور جناب قاری احسان الله صاحب حفظه الله برکت دی دا هغه محنت دی او دا هغه خواري ده قسم دی دا علماو نه او د حافظانو قاریانو نه الله پاک ډېر لوی کار لرونو څوک یې مني او که څوک نه مني ډېر خلک لګیا دي ډېر علما په جوماتونو کې د ناظرې درس کوي دا هم لوی خدمت دی نیر د قرآن د حفظ درس کوي د تجوید درس کوي چې د قرآن په صحیح طریقه ولوستلی شي ډېر په خپلو جوماتونو کې د تفسیر او ترجمې درسونه شروع کړي دي ډېرو مدرسې جوړې کړي دي او الحمدلله په سوونو نه په زرګونو حافظان او قاریان او عالمان هر کال پیدا کیږي بعضو جینکو مدرسې جوړې کړي د بناتو او ډېرې جینکې الله حافظان کړي او ډېرې الله عالمان کړي دا ټول زموږ د دې علماو محنت دی د علماو خواري ده او دا ټول زموږ د حافظانو د قاریانو د دین سره لګاو دی او د دین دپاره منډې تړلی دی ستاسو کورونو ته رڼو ستاسو کورونو ته د قرآن رڼاګانې در روانې دي الحمدلله ستاسو کورونو ته د قرآن شریف خوشبوګانې در روانې دي قاری احسان الله صاحب لګیا د محنت په چا کوي ستاسو په بچو کې دا چندې چې غواړي دا چا له غواړي دی خو ځان له کور نه جوړوي نه ځان له دکان جوړوي نه ځان له منډۍ بیټک جوړوي ستاسو بچو یعنی علماو سره ټول ستاسو د بچو فکر دی ستاسو د زامنو لوڼو فکر دی د څه فکر دی چې دا خدای عالمان او حافظان کې او ستاسو بچو فکر دی چې دا الله والا جوړ شي او دا جنت ته لاړ شي او دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم په صحیح توګه باندې امتیان شي او ستاسو د بچو غم دی چې ستاسو سره دونه نشته لکه د مولیانو چې غم دی دونه ستاسو خپلو بچو سره نشته تاسو خلق من خلقو په دنیا ګټو حلال یو که مردار اخیرت دی بربادی پروا نشته مولا او حافظ وی چې نه د مسلمانانو بچی دا د الله او د رسول دا تعلیمات مطابق جون تیر کی دا سه جون تیر کی چې الله ته خوشاله قبر خی او اخیرت خی په خدای کنا عالمانو د حافظانو د قاریانو احسان تاسو نشه لرکو یه ایرول دا بیاد ساته دا گورا مدرسا انوان القرآن او قاری سان اللہ سیب سونا مهنه دینا مخی قاری عبدالعزیز سیبو زبا غد جمعات تناتلم دا غد وجن سمرا الکان خدای حافظان او قاریان کری دی او دا دا برکت نا بعضی خلق وی مولیان و سوکران میں تے او دستار بندے لنعش تو بوری چی دا مولیان سکے ستا با دے کور کی دا حافظان دی علماء جوڑ کر دا قاریان بی جوڑ کر دا علمان بی جوڑ کر الحمدللہ اشتول و الحمدللہ نو خبر رونو دا قرآن شریف تا قرآن شریف
دا الله کلام او خبرې او زمونږ د مخکلي مبارک پیغمبر یو ډیره غټه معجزه ده. مونږ له خدای عظیم پیغمبر راکړی. پیغمبري دا د الله په خوښۍ کې د بنده د عقل څخه خبره نشته. دا پکې نشته چې دا عمر رسیدلې نو دې عمر زیات دی به پیغمبرې. دا چیزونه پکې نشته. د دوانو جهان مبارک سردار خدای پیغمبر کا یتیمو پلار د پیدایش نه مخکې وفات مور ماشوموالی کې وفات شوی وه او خدای پیغمبري ورکړه. ابو جهل به د خلکو جرګې کولې فیصلې به یې کولې عتبه مشر و په عمر کې د ټولو په شریکه سردار و. ابو لهب خپله د حضور پاک ترو د قوم نه او داسې خشته و چې لمبې په شان به مخ ځلېده. هغې کې صلاحیت نو یو زمیندار چې تخم کری دلته د سړک په غاڼه یو پلاټ دی څومره قیمتي دی په لس لکه روپۍ مرله ده مثلا او بله په دشتو کې ځمکه ده په لس لکه روپۍ جرب ده دې کې غنم نه کرل ته کری ولې قیمتي خو دا پلاټ دی. زمیندار ته پته ده چې دې پلاټ کې دا غنم اونولم دا نه زرغونه دا غنم خوري ختمه یې او هغه ځمکه قیمت کم دی هغه په جربونو خرڅېږي په مرلو نه د هغې لاره م نشته شاڼه نه خو که غنم مې ونستل نو سبی زرغونه یې نو چې زمیندار په دې پوهېږي چې دا د تخم د کرلو قابله ده او هغه نه ده نو الله به په دې نه پوهېږي چې کم وجود ده د پیغمبرۍ تخم ورکول پکار دی او کم له نه. الله یعلم حیث یجعل رسالته. الله وی دا ماته پته ده چې پیغمبري چاله ورکړه نو پیغمبري د خدای په خوښه ده. نو د پیغمبرۍ چې کوم دلایل دي لکه معجزات دا هم د الله په خوښه دی. کله چې الله وغواړي نو پیغمبر ته لکې ورواچئ نو معجزه صادره شي یا د پیغمبر نه یا د پیغمبر مخکې د هغه د منشا مطابق نو دې ته معجزه وایي چې د عقل نه بالاتر یو شی د پیغمبر نه صادر شي یا د پیغمبر مخکې صادر شي د هغه د منشا مطابق د عقل نه اوچتې ریقه نه مني. زه یو څو مثاله درکوم بیا خپل مقصد نه راځم. یو صحابي خصائص کبرا کې د معجزاتو معبد یې ورته وې. دا ډېره سخي ښځه وه مشهوره ښځه وه د امې معبد به خلکو له مېلمستیا هم ورکول. نو رسول الله مبارکو او ورسره درې ملګري نور یو ورسره حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه یو ورسره یو خادم و عامر ابن فهیره رضی الله عنه او یو ورسره یو لارښودونکي و عبدالله ابن هغې ورته وې زما خاوند ګړې چیلی سرن لبوتلی دي هغې ورته وې دا خو یو ناجوړه ده وګوره شخوند نه وی کومه چیلی چې بیمار یې شخوند نه وی که دا جوړه وه نو دا به نورو چیلو سره سرن له تلې وه او دویم دا چې دا اوچه ده نو په اوچه چیلی کې خو پېنې. رسول الله مبارک بیا ورته وفرمایل وی ده ته لاس وروړه خدای به خیر کړي چورو پیوکا هغې به پورې وخندل هغې ویګلې دوی د چیلو په دې قصو پیسو نه پوهېږي وی اوچه چیلی ده که ته تیله زور ورکې څاڅکې پی پکې نشته پی خو هغه چیلی کوي چې لنګه شي. رسول الله مبارک بیا فرمایل وی جمره مونږ ته اجازه تو کنن له بولش هغې ولا لوخې ولا شته پکې پیناسله شي چې رسول الله مبارک څنګه هغه چیلی ته کېناسته او په تو باندې ولا لاس کېښود قسم دې تیه د پیو ډک شو پڼسی ده غلان د پیو ډکه شو او خپې یې په خپله ارتې کړې او شخوندې مې شروع کړه جوړه م شوه پیتې واغېستل څلورو کسانو دوی مسکل امې معبده مسکل جامې ورته ډک پرېم خاوند ښځه حیرانه وه چې خاوند دې مازدیګر راغی ابو معبد دې کونیا وه
نادا أمي معبد وتبي أمي أبو معبد أغا تشيلة تري وقورا أنا جولا أغا دي جولا دا شوان ويخ غايا خوري أو دا دي وقورا تيه أسم دا پايو دك دي لنگا شوه ندا ودا سنگا ودا دا غسي والك را غلي وزوان ودا چلو شو اخذي ودا خواغا لك معلوميگي چه کافر دا مکی تنگ کرنه ده او دا وطن نه پایستو پا حجرت مجبور کرنه ده تاو او دا پیغمبره دعوه کرنه ده تا ولی نیسا رو وی ما دیر ورطوی خو پاگی تلوانو نسمو دا پس دا امی معبد او خاون ده بو معبد او دا خپل خاندان بازی کسان مدینه تلاند او دا حضور پاک پلاس بیاتو که اللہ مسلمانان کرد اس دا گورا اوچه چهلے که پی دا موجزه شو یو خیری بلم در تاو یو ده که حضور پاک تشریف فرماو یو صحابی او سیخ کار کرنه و او پا پلی تلنه و او سی نبی علیه السلام پس زور کودانی رانیزدیک که رانیزدیش و رسول الله مبارک سر خبر شروع کرن ویده اللہ رسول ای دعوتا ویده اللہ رسول ستا دی مرگری زخ کار کرنه او دی مخامخ غر که او غار دی غی که دا ما وانه بچی دی نو ما خلاصا که چه بچو لپیور که مغوگی دی نو ما پس براشن دا او سه خبری که ولی قرآن شریف که ندیر آنگلی هدهد ملا جرگک که دا سلیمان علیه السلام سر خبری که میگه نوی قالت نملتون یا ایوها النمل ادخلوا مساکنکم لا یحتمنکم سلیمان و جنوده و هم لا یشعرون میگه نور بچو تا وی پسلو دن نشه سلیمان علیه السلام را روان دی او بلا لخ کری دی مسرا دخپو لندیم چخلان کی فتبسم ضاحکم من قولها نو سلیمان علیه السلام دا میگه خبری موری دی مسکیشو بیو خندل نو دا میگه خبری سلیمان پیغمبر اوری دا معجزه نشو حضور پاک غوسه تا وی که ما پریخو دی تخو زمانی دا دی مرگری دخ کار کرنی او بیاران شی وی داس مضبوط او کلک خبر براتو کم که دا زمکی دا پاس او دا اسمان لاندی با دومر کلک خبر نی وی سوی وی که دا واپس را نلم نو دا قیامت پرد دی ما اللہ پاک دا حرام خورو پا سب کے پاس ہے اشارین حرام خورا رسول اللہ مبارکو فرمائے قف شاری لقا وی دا دی اسے دا خبری دا وجہ میں ویختو درے دل دا سے سخت خبر ہے وقی دا قیامت پرد پا مسلمانانو کی خطرناکا ڈالا دا خودے پنیز دا خودے نا لری ڈالا و اغی جا حرام خواری کلو لحم نبت من صحب فنار اولا بیهی کم اقوخا چه دا حرام و زرغون دا اور لبز خلق من سمرنن حرام خوری کم اسے پدے پویدہ اسے چه حرام خطرناک چه دی اسے پدے پویدہ چه اغا سب چه اغا حرام خورو وانی اغا بدا خدین لری اسے پویگی منگ نپوی دا حال دی زمو حرام خوری ستا وان دیر قسمونه دی پردیز مکه دی نیوله دا و نیپره دی او داغی و با و مدن سکی قسم دی حرام پردی دکان دی نیوله دی پردی کور دی نیوله دی دا حرام دی دا ولی منکو سودی کارو بار دا تول حرام دی دش بی بلر شید و کسان رونا دا خلقو بی خواتو پا گیا گانو پسی خلق بی خواتو تول از پا دی پولو گردی غریبانان غاو میخی لگایا رو او یا پا بایا لی او دا با دورونا دول از پا جی پاسی لرونا با ترخ که پتونی سی او پردی شو تل تا بکین او خمز بود دو گیردی با را پری که او را پاو گبه که او کور تا بیرونی او من او سلوا بخپل غواتا و گرده خوشانا بای ما خام بی منزم کری ما زیگر بی منزم کری هر شپا دا دا شوطل اغلمنگ تا خلقوی شوطل مغلاکی گی مای دا خود اندستان نا دا سڑه اندو نرازی دا ام دا مسلمان کئی که دا بانگو نوی او دا منزو نکئی و لاس که لا پینزه سا و تسبیح بیادی نیولی توبان باس هر سڑه پغلاک
پسې سر دی. دا کم پیټو کې چې ټماټر خرڅېږي لاندې پکې واڼي او بره پې غټي، قسم دې دام ګنا ده. کم سیوان چې خرڅی لاندې پوټی نسخا برغه امرود ورشه وګوره، لاندې پکې پوټی ښودي چې غویم نه خوري، او د پاسه یې پېښه مزیدار دوه درې زیړې ښودي. هلکه ولې مسلمان له دوکه ورکې؟ یو ځل پېښور کې را روان وم، یو سړی و نیمبوانې خرڅو، ما نیمبوان غشتل او داسې غشته زیړ نیمبوان و چې سړي ته مې وکتل نو سړی هم ښه سوچه راته معلومېده، مې دا خود د جنت نه راکو شوی دی. دا د نامه نه چې ږیره اوږدی زه ورته شیخ الاسلام وایم، نو ږیره یې د نامه نه اوږده وه، او ږیرې له ښه د کوپرې او د بادامو تیل ورکړي و، ځکه ږیرې ښه مضبوط پړق وه، او د یو سترګه او بله کې پاپو رانجه واچولې او بړې والې وې. مې دا شی بخي چې ورنږدې شم مې نیمبوان په څو د کیلو وې په دې یاره چې مې وکتل لاندې کچره پرته وه، ما یې لکه دا زیل غنډ غټ پراکې. هغه د ځوان زوی ما ته وایي، وایي چې نخ زما د خوښي شی ستا د خوښي. ما ډېره ښه ده چې لاندې ته لاړه، ما کړه هغه پوټخنو نه یې ډکه کړه هغه سوابیرو په شان، کلک چې اوبه پکې نه غوی هم نه خوري. هغه هغې ته ته او د پاسه پې یو څو زیان را خوشې کړل، ما یې داسې کې. نو تا ما سره اوس خبره ونه کړه چې نر زما د خوښې شی به ستا د خوښې. هغه ما ته وایي زه به په دې څه کوم چې ته نه لې زه به پې څه کوم، مې مور له دی یو څه په هغې او خوره زما پې څه څه پې کوم. ولې ظلم کې مره وړه که نه دا کچا روغ دې دي. سړی ورته یې ثابت وسته ما باران پې شوی دی خبرې مه کوې لکه سړی ورته وي باران پې شوی دی. هلکه باران په بره کېږي که په لاندې کېږي؟ په بره. حضور پاک به تو فرمایې وایي چې باران پې شوی دا به دې بره چولي و چې خلکو لیدلی وې. من غشنا فلیس منا، چا چې زما مس سره ټګي وکړه خوږه ریبي او پکې چینو بوجه والا چي چینې ارزان دي او ګوړه ګرانه ده، دم ټګي شوه او مې رنګ کاټه چي که نه چي؟ دا ولې خلک دوکې کې؟ ما په خپله زمینداری کړې ده، ما به سوډا چوله هغه خیر دی خیرې را اوچته یې رنګ کاټ به نه چي. قسم دې زما ګوړه به خلکو د مخکې نه بورۍ را لېږلې او ګرانه بهټېم. هغه هم سړی هم ښه سړی و یاره، خو اوس پېره تره خوالي پته ولګي. مې سیوان به راکې خو جسخاني ما مې په کیلو پسو دی وې په دې، مې بس چې ته سوې ده د ګاډو والا سره جوړه نه کوم. غریبانان پنځه شپږ روپۍ که ده نه وګټي څه چل کېږي؟ اجدانان یې کړه ټول ګاډی مال د لسو پنځه لسو زرونی هم پردې قره دي، دوی له ډېر ډېرې ورکوي، د دوی نه هم خلک خوري. نو ما ورته وې لکه داسې وکړه چې نر ستا د خوښې خو چې سوري مورې او سخانې. هغه د ځوان زوی راته ګوتۍ را وغورځول وي ځان له په خپله غونډه کړه، ما پکې یو یو غونډ کړ، ګوتۍ مې ډکه کړه، وی تللې پیسې مې ورکړې، کور ته مې راوړه. بس کې د بسونو زمانه وه چې کور ته راغلم، ما ته وی دا دې سره وړل، مې ټیپر ته دي غصې وان دي سر وی ټولو ما ډېر شیر وړې وړ ځان وړې نسخا را وړې لږ را وړه خورو یاره چې دی وکړه دا تو مې دی سر تو خط چې ما خو پکې یو یو دانه وکته او تاسو وایې سخا نو خانک کې ګوتې وړو ګوره وته یاره ټول سخه او بېدل سخا بین تې روان شو. یا خدای دا خو ما په خپل لاس کې نیولي و چاله مې ورکړې م نري داسې چل. یو مختدی راته وی نه وی دې ګاډو والا هر قسمه پکې شته وی دې ځان طرف ته په دې ګاډۍ میخونه ټکوالي او دا سخا سیوان دا کیلو دوه کیلو یې په هغې کې چوله میخ ته وی ځان کړي چې ته ځان له ښه غونډ کې اعلی او تا وتلي. نو چې ته پیسو ته لاس کې نو هغه ستا ګوتې غلې غوندې راولې میخ ته واچې او میخ ته چې مخکې وی ځان کړي ګفټ هغه ګفټ تاله درکړي. های های دا مسلمانم چې د ماخام منځو کې او تو ته راځه کنه ګلدین کاکا ابر ته وي صبر وکا وابین کوما شپږ رکاته وابین به دېم کوي او تسبیح به پنځه سوه ده سره مې او لاس به اوچت کړي خدایا او جنت او ته به ما نه جنت ته لاړ شي که خدای وبخلم زه به هلته نه یم به چې دا هغه سخا سیوان والو خدایه
داغا سخا سیوان چه بخار سول او داغا چه اغا اغا سخا گره غطا پریخه و شیخ الاسلام و سخا نمبوان بخار سول داغا پایو که چه بیده نیرو با چول دل دا خوبا سوچه پی ملاوی گی کنه نالا که سوچه ملاوی که جوتا پودر نو پخ... اے پخوابه و با چول نم گناوا ما دې وخته نه پیر اورل تر چې مونږ کنه ما باغې نه پیر اورل نو کورې ماته وخته ته و یو به پکې زیاتې کړې نو ما دې ته مې ترورې په یو کې دې او به زیاتې کړې دي اما ته ویلې او به پلیتې دي سر مې زه خو په اوداس کرا کور شته کنه ته په ما ولې خرڅې وې دا په پایو کې او بنا چې دا په اوبو کې پېچې لا ول بالتی کې بو اچي د پاسه په مخ ولې او شیطان هغه له په دهن کې دا چولې اوس ته کې میکلو نه جوړې ا کې میکلو والا رونو واوره دا کوم کې میکلو نه چې په جوړېږي او کې تاسو د ډاکټرانو نه دا هغه کې میکل دي چې په مړی دا اچي پاس پتالونو کې چې کمل ښه کیږي کنه او دوی د درې ورځې ساتل غواړي دغه کیمیکل پېچې چې دا وجود اسخان نشي درې ورځې او پنځه شپږ ورځې په بار ملکونو کې مړی پروت دی دغه کیمیکل پېچې چې دا تاسو ته پېچ جوړه په خدای قسم ماته یو ډاکټر وي دا د ګردو بیماری ټولې دی نه دی ګرده بالکل تباه کوي اینسخه کوي پر پوست تباه کوي او ماشومانو له خلق پې الی مور پلار په پیډر کې وته دغه اچي ټول ماشومان تباه برباد کړي ته د خدای نه نه یریږي ته خپل بچی نه لرې ستا بچی له چې څوک زهر ورکړي ته خفه کېږي که خوشحالېږي نو ظالمه په مسلمان زهر سکې دا خو زهر دی اخو یې بچی له وړي پیډر کې وته اچي نو په پردي ماشوم ګلالي ماشوم په ګل ماشوم ته زهر خرڅې خدای نه یریږي مړه کم کم د تشمیر ډاکټر له کې لاړې پخوا ډاکټري سونه مقدسه پېښه وه شکر د ټول نه یادو وسم پکې نه کانو صالحان شتا لیکن ډاکټر نه په خوا به ډاکټر مریض ته قتل دارو اوس ډاکټر د مریض جیب ته ګوري مالدار دې که غریب مالداری ایکسره او باسا مالداری ورشه الټراساوند ورشه دا ټیسټونه دا بلا پیسې دنه او بیا د هغه دارو درته لیکي چې هغه د کمپنو والی په بهترین دارو چې ملټینیشنل کمپنی دا هغې به په دوه سوه کېږي او تا ته د دې ظالم پکې خپل کاروبار دی د شپږو سوه بېکاره دارو دی یو زنانه راته قصه کوله ماشومان یتیمانان بچی وته پاتې وي زه غوا به مې ساتله په خپله به تلم په پټو کې به مې ګیا کوله په دې سر به مې راوړه او یتیمانان بچی مې پال ساتل غوا به مې وه پیمه مې ته ولا غېشتل او غوړي مړي به مې خرڅول دا بچو دپاره او په دې ګیاګانې به مې کولې دا هم یتیمانانو بچو دپاره او غوا مې وله ساتلې وه پکې یو ناجوړه شوه غوا مې خرڅه کړه ډاکټر لالالم د غوا پیسې رانه هغه ظالم ټولې ووالی ته د خدای نه نه یریږي ته به خدای له د قیامت پر څه جواب ورکې ظالمه چې پردی مسلمان جیب لوټ کې پردی یتیمانانو دې تباه کړل پردی کونډه دې غر کړې ډاکټر سه اے ظالمه ضرورت وته نشته ولې اکسرې لیکې ضرورت نشته ولې الټراساوند ظالمه کې د 200 په دارو خو کېږي شپږ سو وسو وته ولې لیکې ولې ظلم کې دا ټول حرام خوارې دي د خدای نه نه یریږي غلاګانې دا کې د ما د خدای د کور د جومات نه خلک غلاګانې کې زمون طرف ته خو ورشه د جمعهتونو نه سولري کوزي او د شپې وړي بیټری نه وړي هغه شی سره هغه چې کوم هغه ماشین دی یو پی اس نه هغه بیټری نه ته سره انورټر انور هغه تخته وړي د خدای د کور نه نو چې یو سړی په خدای ورزي او د خدای د کور نه غلا کوي زه وته سي دا د خپلو بچو د پاره بچو له رزق ګټې او ځان له ور ګټې بدبخته حرام خوری کې پردیونه وې او کور ته راونه ولې داسې کې د تاله کړلې داسې
رسول الله مبارک لیو صحابی راغی وی سیب کدا اللہ پلار کی جنگے گا مخ پا مخ او دا شہید شم کم خواب بازم وی جنت تا کلار وی دیخو آواز کیا واتا وی تاسو وی مادرا وی کتا دا خدای پلار کی دا کافر سر جنگے گے او مخ پا مخ تختی نا او شہید شو او بالفرض بیا دے خدای جم دی کی او بیا جنگے گے او بیا شہید شوے او بالفرض بیا دے خدای جم دی کی او بیا جنگے گے او بیا شہید شوے چھے دونا پردے حق در ماندے پوری در دے گوتے دا بند دومرا نو جنت تا نشت لے وی اس جبریل راگے او دا خبر ماتاو دکاندارانو نبشت مالیو سو پا قرض بیا پیسے نوارکیو نالکا ولی خدا دکانداران خواران اے دا غریب پا گاردے پیاس خرسی خلق تے قرض یو سی بیا پیسے نوارکے گیا خرسی خلق تے قرض یو سی بیا پٹی کی پیسے نوارکے دکاندارانو نبشی یو سی قرض راکا راکا بیا چے نوارکی نو آخو غریب شرمے کی چے ما ہو پیسی پوری رانے پیلیر گی لیر کی آخر اکیتی اخری ناوالی منگ با قدائی لنزو مونگ با قبر لنزو مونگ با خیرت لنزو پل مال حلال گتا قسم دے لک حلالو کے چکم برکت تے پڑے رو حرامو کے اگا برکت نشتا سوکو مت خلق حرامو تا جوڑ کر بجلی کم دیتا و رسول دا بل دا ورکولو نے خلقو استا کم زیتا بجلی لارا ورچہ گیس کم زیتا ورہ سید او روز تروزا او یوام لگ گزارو کے تا خودے غر کنو سون گزارو کو وینی دی رمانگا اس کرے خودے امتباکا گزارو کے گزارا سین گزارا ستا وائی ورچہ ٹیپر پسو چھو ٹماتر دی پسو چھو او بجلے بل ہر امیاش پا خواب چھتا کال کی او بجٹ پا جون کے پیش کے دا نو پا غی کے بگرانی ناتلا او سہز لس رو دے پس گرانی لس رو دے پس پیٹرول کا بم گرا دیا او ڈیزل کا بم گرا دیا او پیٹرول گران شو پلان کے گران شو خلق کے تباو برباد کل زمین کی دا روڑے دا رزق دا چال آس کرے ہوا ہے شوق سر ہوا ہے دا سینہ شوق سر ہوا ہے دا خدا اللہ سر یعنی دا دیاری مار خواران بسکے یو سڑی دی مالا 1500 روپے شپک 100 روپے دیاری یو گلکار دی سل 200 روپے اخلی کل مزدوری وی و کل نی او دا خواران سار رو دی دی گاڑو تا و دی دکاندارانو تا او دا خپل مال تا نیم و تا سخاشی غریبانانو تا دا دکانداران دی خواران پردو گاکونو تا گوری سوک برا چه و سوک نا زمیدار تور چاو گورا ڈی پی او دا خور دی کم زیتا و رسے دی اجاری دی کم زیتا و رسے دی او خدای ربانی مرض مراولا چه قصاب ڈاکٹر للاڑ شنو پوچ اولوڑ چاڑ دی لالی دو زی دا دی خلکو نا ہر شک آسمان تا و رسے او بس صبر ہو کا ام ٹک بشی ہو صبر ہو کا پس صبر کے میں نکل آر پا صبر کے میں پلار لار پا صبر کے با زم لار شم پا صبر کے با میں بچیون وسیم لار شم صبر ہو کاؤ نن مل ٹک کے گی او صبر ہو کاؤ نن مل ٹک کے اجتا خودے دا سرد آگا کٹا سر مردار کا صبر ہو کاؤ صبر ہو کاؤ تا سخوزان لپا بار ملکونو کی بنگلے جوڑی کڑے دی کر دے برازی او مالا با مل ٹک کئی او پلان کے برازی او مالا با مل ٹک کئی تر سوچ دے خودے تا دل تا سجدہ نی لگولے پا دے زلکی دے دا خودے یر نی روستے او اللہ تا دے جلا نیٹ کرے دا ما پا خودے قسم کی دا ملک با اللہ ٹک کئی دا بیا مونگ نشو ٹک کولے پوچھے خودے تا ہو جارے ملک بیٹے کئے گے سک بشی اور جستا پا گورن کے دا نزدے مل دیزا مخ کرو دے کدر آلم دا افغانستان ہل تا ڈالر پسو رستا ڈالر پسو خام نو امان احسن پکی نشت اونت تا روپے ڈالر دے اگیوی مونگی نور املان دی کو خویا تاجران راتا ہوئی چی مونگ سوداگانی کلی مونگ تا تاوان دے ارسان زان بجلی ارزان در سار زان دل تخو من تباو بربا چو سار را پاسی نو چه موبیل سر خوڑی سو داک موبیل مر سری سر دی پا خواب چه تخبار بازی کسانو کته نو چا تبا یو کس تاو پتا و نورو تبا نوا ننجی ٹماتر داس چرا پرو دی ہاتھ اٹھے
دا چې څومره مریا ټټې کوته چې په جمعات او په غوسه کې دا د دې ګرانې او د دې موبایل د لاسه چې خدای هلته کې دونډونې مې راوسته را کور تاغې خودونه لیس را کړې دي سر کې د کور او ذکر دروازه کې را په بلاګانو مونږه موړې دلی به خمو د خزو را پاره چې راوړو خزه داسې سر خوړلې کندو تنور دی چې ډکېږي م نه نه په جامو مړی شوی نه په جورابو مړی شوی نه په کیړو مړی شوی په هغې کې م وایي مونږ خو داسې مونږ له خو اسلام حق را نه کوي اسلام در سره نور څوکې مسلمانی در سره نور څوکې تا له خو اسلام هغه حق درکو ته خو بیا جمبې خښولې په میراث کې خو د ښځې حق نو ته خو یې کور کېنولی د کور سردار یې دنه جوړه کړه او بالښته دې ډډه والې ده او ګوته خوځه دا شی راوړه ټماټر راوړه او دا راوړه دا راوړه او زمونږ دا چې کوم یې خفه کېږي ما لکه ای پښتانه یو مونږ ټول څو کال وایي او څو کال نه وایي بار برید داسې یې بار برید داسې جغی بار سړی وایي بس د زمری یې د برید ونیوی او چې کور ته لاړ شي برید لاندې بیا داشه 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 او اسلام کې ما خود له ټول حقونه پوره کړل ګوډ کوم چاری کوم تاله راوړم مزدوری کوم تاله راوړم بجلیګر مولوی صاحب د خدای پاک وبخي هغه به وي د خدم ټول حقونه پوره کړی دي یوې پاتې دی وای یو حق او یو دادی چې وي د دې بالا مانې په دې بازار کې زبر ته په بیم شمو داد په ځان را سواره کوم الک خبر ٹھیک کوم کا غلط کوم سپینه خبر دتا کوم نما یو دوست تاسو به پیجنه بشیر جان فستر غړون دی هغه کلمات یې مال خزا او کوم خدای قران ته وګور پام کوم وګور دا خزو والا ټول تباو برباد دی خو غاګ نه کوي نرک دی او په دې ګرانه کې خو تبا شو رونو بنیادی خبر دتا زو کوم زما به منه انشاءالله دی کې به ستاسو خیر حرام خوري مه کوئ حلاله ګټئ په لږه حلاله کې چې کوم برکت دی قسم دی که دا په ډېره حرامه کې وي په بل طرف وځي نو خبره ان لرې لاړه بنیادي دا وه چې هغه اوسې خبرې وکړې رسول الله مبارک صحابي ته پرېږېده پرېښو د منډې کړې بچوله یې پی ورکړل واپس راله نبی علیه السلام صحابي ته وې دا پرېږده بس او بیا اعلان وکړ وایي د بچو په روزه کې به ښکار نه کوې ځکه دا تا مړه کړه حلاله کړه بچی داسې غرق شو د هغې د خوراک د وړو څوک نشته دی نه موجوده اوس به راشو خپل مقصد له نو شریف زمونږ د حضور پاک په معجزاتو کې غټه معجزه او د وجوه الاعجاز ورته وایي زمونږ تعلیمان خو هغه درته ډېر دلایل دي مختصر چې کله قرآن شریف نازل شو د مکه کافرانو حضور پاک دا تا خپلې خبرې دي دا تا رضانه جوړ کړی دی دا د خدای خبرې نه دي نو الله دا آیت نازل کړه قل ان اجتمعت الانس والجن على ان یأتوا بمثل هذا القرآن لا یأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهیرا زه تاسو لګی شه داسې قرآن جوړ کړی بیا ورته نو آسانه کړه فأتوا بعشر سور مثله مفتریات د لسو سورتونو په شان جوړ کړی بیا ورته نور آسانه کړه وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين دا یو سورت رکوټي په شان ده طالبانو یې سورتن کې تنوین د پاره تنکیر تقلیل رکوټي سورت په شان سورت کوثر په شان جوړ دی خو چې د قرآن کوم په عربي اصول و قواعد و برابر چې غسي د بلاغت او فصاحت اسرار رموز د عربیت ایجاز وغیره دا پکې دا کافر سونه د اسلام خلاف لګیا دی پیسې لګی نو تاسو مربی حضور پاک مربی جوړ کړئ تر نه پورې د قرآن شریف د رکوټي صورت برابر صورت نه دوی جوړ کړی شو نه بیا جوړ کی ولې معجزه ده او د معجزې مثال څوک شي پیش کړه او دا غټه معجزه او همیشه ده ډېرې معجزې وي د حضور پاک سره لاندې دا باقی پاتې ده نو رسول الله مبارک فرمایي د ترمذی حدیث دی د کوم پیغمبر چې معجزې ډېری غټی امت پ هم ډېری زموږ معجزه غټه ده امید لرم چې امت به مم د ټولو نه غټ وي ډېر مې او دا باقی ده امید لرم چې امت به م قرب د قیامته پورې باقی وي ټولو وایه انشاءالله نو دا
د خدای خبرې دي د حضور پاک معجزه او زموږ ستاسو د هدایت لپاره خدای نازل کړی. او قسم دی چې څوک د قرآن شریف ذکر تلاوت کوي کله دې نه بهترین شی بل شته کور کې پکې رڼا راځي. نو یو څوک کاروبارونه کوي یو به د قرآن شریف تلاوت کوي دنن نه بس لږ به کوی خو کوی به کوی به کنه خیر دی یو سپارنی نیمه ربع یو پاڼې خو کوی به او که چاته نه ورځي په ناظرو شروع کې که بیا هم نی سوره اخلاص چې څوک قل هو سورت دی درې ځله څوک وایي د قرآن د ختم ثواب او چې څوک لس ځله وي الله په جنت کې محل ورکوي نو تلاوت به کوي انشاءالله انشاءالله وایې شوق سره وایې سلک والا ملګري شوق سره وایې انشاءالله. دویم به څه کوی تاسو د ټولو نه تاسو خو دومره ښه خلک یې ګوره نن خو داسې روز ده چې دی اتوار هم نه ده چوټۍ روز هم او په دومره شوق راغلی یې هلته م ولاړ دي د سړک باندې نو زما خو ډېر خوښ شوې او ډېر مې درسره د زړه مینه من پیدا شو او مخکې هم شکر دی زه راغلی یم ډېر دینداره خلک یې شکر دی یو یو بچی د نه قرآن لغواړم ورکوی که نه ورکوی انشاءالله وایم بچے نو سے داروں نے قرآن علم پہ اوکے او حفظ پہ اوکے او پا ڈوڑے میں ارے گے ڈوڑے دا خدا پا لاس کر ڈوڑے رچا لاس کر ہوا ہے شوق سرا عزت چا سرا دی مال چا سرا دی جن چا سرا دی اولاد چا سرا دی بس ام من شئن الا عندنا خزائنه وما ننزل بالقدر معلوم فخدا ورس پارے یو یو بچے بل بدا مدرسو او دا حافظان و عالمان و سلمین هم کوئے گول محبت بساتے دا عالمان و سر او حافظان و سر او چنگی دا مارور مولانا ضیاء اللہ جان حاشمی سے افستاس و نوخ کی مطالبہ اکرا نو دا غصی دیر عمر گرو پکے زبردست طریقے سر ایسا واغشتا دا قاری سے محترم سر تعاونو کے یو زیع و تلک دا خو واقعی دا سلک زیری نیر اسے نصبہ پسا فترہ نشی کہ تیرا سی یو دو کنانا زیوت یو کسو بخے پٹی خوڑیر دستا سو دانا گون پاتی چا دان سر قبر تھا یو یو کنان دو کنانا و تو بخے او بیا پا شریکہ باندے آباد کے پا شریکہ جوڑے کے او تعاون و سرو کے ما دیر خوخ شوے مخ کی چو امزر عالم اگر جماعت کے بیانو ٹول جماعت بدا خلق کو ڈکو تاسو دیر خلقے دیندار خلقے عزتمن خلک قرآن سره مینه ده او دا چې کوم هلکان دي دا بچي دا نوجوانان دې ته هم زما له طرف نه دا درخواست ده چې بچی مونځ کوی مونځ به پرېږدی د مور پلار قدر کوی عزت او احترام به مور پلار کوی ګوره داسې دور راروان دی چې بیا به د مور پلار قدر نه کوي څوک د مور پلار قدر کوی احترام کوي عزت کوی مونځ کوی الله هم کامل